وسازو يرور دي مسألة ده تمن دعوة يجي أصل ده ده يجي منز ده هر منزق بالوقت قرآن كله ده خبر ذكر كده ده إن الصلاة كانت على المؤمنين كتاب موقوت منزون الطول بمؤمنان واني بخبل خبل وقتون كي فرض شيء وكثير ده منز ده خبل وقت ده عذر ده لازل يرشي ندي كي سحر جنشت كي كل إنسان خبل طول كوششوك أو إرادي يي كي زبدي منزت باسما خي يقيني الله غوري پزرونو باندې عليم د ټوغي بنه کې د الله سره ته ما سره ټوغه کولې شو غره الله سره ټوغه نكي کته په دینه تو دې شي چې زرا پاسم نه را پاسم نه او اس خلق ته وي چې ما با ته باواز وکي او ما ته بدغو کې دې پر چې سب د خلق ووري چې زرا پاسم منزله او پزړه کې دې چې سار منزله نه را پاسم د تر الله سره ټوغه کې او دې خلق سره ټوغه کې نو د الله سره غره ټوغي نكي غره الله پزرونو عليم دي تجري سپیډ ډډه لګې کنه الله ته پته لري چې ته په کوم نیت باندې ودې نو کله چې سړی کوشش وکړي ځان ته موبایل هم یې خو درې ملګرو ته ویل اراده هم په خره ده ودې پاتې شو الله دې سه حال کې نه رانیسي او دې کې حدیث ته صفوان رضی الله عنه امام ابو داود دا حدیث راوړې چې داغه بیبي په پیغمبر صلی الله علیه وسلم بشراله یا رسول الله ان زوجي صفوان زما دا خاون صفوان سحر پیشو د سحر یعنی نور روخته د بیا د سحر مونږ کو شکایت پیغمبر صلی الله علیه وسلم راوړ هغه دې سي دیندار خلکو یعنی خزه شکایت پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته د خاون څه کوي چې سحر مونږ د دنه لیټ شي زمونږه شکایتونه ټول د جوړې کوي د جامع کوي او په چکری بونتلم بلکې ولیاذ بالله چې دیسی خلق بابا کی موینی چی کلا دا خاون دینداری که دا خزه منا کی او چی خزه دینداری که دا خاون منا کی یو بلی بیدینه خوخ زکر چی دا جوڑنه برابری گی دا دیندار او دا بیدینه لازم بابا که دا یو دی بل ترب تاوڑی یا خو با خزه خاون دوان بیدینه کی او یا با خزه خاون دوان دیندار کی گی والا با جون سی روان پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم صفوان تاوه خاقه با دقا مجلس که ناسو نا خزه چی شکایت لوره لنو صفوان ام ناسو رضی اللہ صفوان اوی تسه وی یا رسول اللہ خو کوشش مو خو بس رپا نسیرم چی رپا سیرم نور را خطلیم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اتوی فیدستی قدت فصلی صفوانا نو چې کوم وخت کې را پاسې به کوا وزر ولو منو کوي نه منو ولا ولو منو وزر ها کوشش کو انسان د کله ود پاتیش خدا ګوره کله نه تل کی نور زما کمزور انسانم د تجربه ده او زه هم بس دینداری چې د منځ سره دی شوق وکنه بغیر د موبایل د ټلونه خلک را پاسې انت چې را پاسې کنه او غړی ته وګوري نو اذان ته بلګ وخت پاتې بالکل سړی پاک ټیم را پاسې او ورته سره تجربه نه کړی کله چې کیلی ته ځي یا سنیوی مزدوری مولگی یا سبال چه تس پیسی را روانی خوب درجی باورس او سنگ را پاسی اکا کار لا بغیر د موبایل د تلین بغیر دکی چیستا و سر سوچ ده نو تا را پاسی دا کم سلی چی دا منزون سر سوچی نو دا غیل را پاسی خو انسان دا او دا پاتیش نو دا رور معذوره دی او اللہ دا هر چا پا حال بندی پوه ده منگ با ظاهری حالات و مطابق فتوه ورکو نور مسلا اللہ تا حقیقت معلوم دی ځکه زه اکثر د ملګرو ته چې که تاسو ما نه هر څنګه سوال وکړئ خو سوال چې څنګه وکړئ زه به له عقل شان جواب درکړم نور ستا حقیقت هغه ستا رب ته معلوم زما دا جواب ګوره نه حلال حرامی او نه حرام حلالی یو سړی که دا خبره تو را تو کی چې جیزه معذوره وم او جیزه داسې ما ورته ووي او سیده ته معذوره وي حدیث کې دا راغلی چې دې سړی باندې څه نشتی او دې معذور نه و دا دته پته ده نو ویل الله به نه دی پوه سي دا خو ما ووایي چې ته معذوره یې خو دی خو معذوره نه شو کنه ځکه چې حقیقت چا ته معلوم دی حقیقت یې الله ته معلوم نو ضرور ته موږ وایو که ستا دا حالی او ته رښتینی یې او د دې علاج د لاسه اوده پاتې کیږي د منځ نه نو دې کې سحر جنشتي خو طریقه دا ده چې کله هم ستا د عذر ختم شي او ته را پاسې دي نو دغه ټیم کې به دا مونځ کوي دا زموږ د دې عوامو غلطه طریقه ده چې قضا مونځ وي سبا ته پرېږده سبا به دې مونځ سره بیا وکړو دا مسله کمزوري ده ته به په ټیم کې سبا ته ته پاتې کیږي دې چا ګرنټي ورکړې او ځکه حدیث کې راځي په صحیح بخاري صحیح مسلم کې ده من نسي صلاه او نام عنها د چانه چې منز ير شياتي ودا باتيشي فكفارتها ان يصليها اذا ذكرها كفاره دي سدا چكلو ترايات شي يكل د خوب را پاسي داريك بدا ونسكي او ضرور ته من دام وایو کچرتا په بل وخت کې د ډاکټر سره د مشورې نه بعد کچرتا په بل وخت کې د دوايي استعمالي په دې وخت کې چې د منځ وخت په کې ناراضي او فاصله په کې لګډيري ناګه بډيره غوري کچرتا د ډاکټر مشوری مطابق دا کار صحیح او کنه نکیگی نو بیا دے معذور دے زکی چی علاج تا ضرورت تے او دے دومره کولی شی سومره چی رد پوس کی دا والله اعلم.